د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه د اوسو مهمو خبرونو ته د افغانستان ژورنالستانو د دفاع کمیټې مشر د امنیتي ځواکونو مننه کړې چې په خوست کې پر یو خبريال د احتمالي حمله مخه نیولې ده. عبدالمعید هاشمي یکشنبه رسنیو ته په یوه لیږلې اعلامیه کې ویلي امنیتي ځواکونه توانېدلي د غرغښت ټلویزیون خبريال وژغوري او د حملې پلانونکي ونیسي. تر دې مخکې د ملي امنیت عمومي ریاست ویلي و هغه دوه کسان نیولي دي چې پر دغه خبريال د حملې لپاره د حقاني شبکې لخوا ګمارل شوي وو. د خبريال نوم نه و اخیستل شوی. د دولت کومې مخالفه ډلې د دې موضوع په اړه تبصره نه ده کړې. د پومپیو څرګندونو ته د ارګ غبرګون وایي طالبان اوس د افغانستان د حکومت او خلکو پر وړاندې جنګیږي. وروسته تر هغه چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو ویل چې په تیر یو کال کې په افغانستان کې هیڅ بهرنی عسکر د طالبانو په برید کې نه دی وژل شوی او د یو ستر پرمختګ دی. ارګ د نوموړي څرګندونو ته غبرګون کې ویلي چې طالبان اوس د افغانستان د خلکو حکومت پر وړاندې جنګیږي او هم دا لامل دی چې د بهرنیو عسکرو د مرګ ژوبلې کچه صفر ته راښکته شوې ده. د ولسمشر د ویان مرستیال دواخان میناپال په همدې اړه یوه ویډیو پیغام کې زیاته کړې چې په دې وروستیو کې د ملکي تلفاتو کچه په بېسارې توګه لوړه شوې ده. د یادونې وړ ده چې د امریکا طالبانو د دوحې د تر هوکړې وروسته په افغانستان کې جګړې زور اخیستی دی او له امله یې د جګړې د دواړو لوري ترڅنګ ملکي مرګ ژوبله هم خپل اوج ته رسېدلې ده. او په کاپیسا کې د یوې چاودنې په نتیجه کې 15 کسان ووژل شول. د عالمانو شورا د رئیس میرویس کریمي په ګډون ځینې نور ټپیان هم شول. امنیتي سرچینو په سیمه کې د ازادۍ راډیو خبریال ته ویلي چاودنه پرون ماسپښین د کاپیسا د مرکز په سیاست سیمه کې شوې ده. د کاپیسا د ولایتي شورا رئیس محمد حسین سنجي ازادۍ راډیو ته ویل مقناطیسي ماین د عالمانو شورا د رئیس په موټر کې ځای پر ځای شوی و. لیدونکو له ملته مننه. ښې چارې.